چې آیا فرمی غوا باندې قرباني جایز ده کنه هغه د اردو کې جرسی گای ویل کیږي دغه چې کم تولیدي نظام دی هغه چې څنګه پیدا کیږي هغه د عام د کم قدرتی فطرتي نظام دی غینه بدل دی عام نظام کې دا کیږي چې غوا اور غوی خپل کې ملاو شي هغه نه بیا دا کټه یا سخه یا چر سدي دا پیدا شي خو چې کومه فرمی غواوی هغه کې دوی د څه چل کی چې د کم خلق دا ساتي هغه د دې کم میټینګ سیزن دی میټینګ سیزن مطلب دی چې کم سیزن کې د خپل کې تولیدي نظام د دې ګرم شي او دا بچي پیدا کوي ناغي دوران کې دغه خلق په دې باندې پوه شي چې اوس دا غوا د بچی پیدا کېدو استعداد یعنی وخت پیدا دی او د دا شوق ته چې ما بچي پیدا شي نو دوی د څه چلوږي چې د نر غوینه هغه سپم راواخلي او د چې کومه غوا د دې رحم ته ورسي نه چې کله دې رحم ته ورسي هغه کې زیره خبره ده هغه په ګډه باندې بیا بچي شي ناغینه چې کومه غوا پیدا کیږي ته موږ فرمی غوا ویل کیږي نه فرمی غوا باندې قرباني جایز ده زما په خبره باندې پوه شئ صرف تولیدي نظام کې لږ فرق دی هغه سره اثر نه پروزي قرباني ور باندې ټیک تا البته علماء د لیکلي دي چې کله تا یو نیچرل فطرتي تور باندې کما پیدا شوی غوا یا غوی درته ملويږي په غو باندې قرباني افضل ده ها کچري درته د قدرتي قرباني قدرتي کم غوا ده یا غوی ده یا مثال په تور باندې میخه ده چې هغه باندې قرباني نه کیږي یعنی هغه ملويږي درته نه بیا په فرمی باندې قرباني کول سدي بیا جایز دي